بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، يولا سمي برخي ترسيد ليو دوش بيتم درس نن أخلو وس إن شاء الله كتير إمكان دوش بيتم درس بدا كيسيتي نهم واو الله تعالى ديو كريتير درسون نم فيدا خستيوي أو راروان درسون راسرا با پورا غور او سوچ سره واوري ترڅو خپل هدف ته ورسیږي چې هغه د عربي ژبې زده کړه. ان شاء الله چې زموږ درسونه په پورا غور او سوچ سره واوري، ان شاء الله چې پورا په اطمینان سره دا ویل شم چې د عربي ژبې څخه مستفید شي او خپل هدف ته ورسیږي چې هغه د عربي ژبې یا د قرآني ژبې زده کړه. راځو نن ورځ درس ته، یولسمه برخه، دوه شپیتم درس، دو سوا یو سلویختم صفا. التدريب الأول، لمرنا تمرين، صل بين المفرد والجمع. صل بين المفرد والجمع. وصل قرأ يو زائق مفرد معنى يو أو جمع دير. كورج تمرين كي منغو تاسو تا دو قسم كلمات يا لغات راكو شيو. یو قسمی مفرد لغات دی چې د یو شی لپاره استعمالیږي، او په بل طرف کې ګورو چې د همدې مفرد لغات جمع استعمال شوی. د زده کوونکو څخه دا غواړي چې باید مناسب مفرد د مناسب جمع سره یو ځای. هدف ترینه چې د زده کوونکو د لغاتو ذخیره قوي شي ترڅو د هرې کلمې مفرد او جمع وپیژني. هر کلمه مفرد او جمع په یو وخت کې پیژني، ځکه امکان لري د تکلم په حالت کې زده کوونکي د یوې کلمې مفرد ته ضرورت ولري یا په بل ځای کې د یوې کلمې جمع ته ضرورت ولري. نو دا به د زده کوونکي په ذخیره کې وي او که نه وي نو بیا نشي کولی. دیز کې د زده کوونکي د لغاتو ذخیره قوي کوي. راځو لومړني لغات زوایم، وروسته به ترجمې او یو ځای کول. مستشفى، صديق، جامعة، طبق، شركة، طفل. وبالطرف كي باقائمة كي يا دوائم جدول كي بمتصى شركات، جامعات، أطفال، أصدقاء، مستشفيات، اطباق. متاثر اقول شوي رازو معناتي او يوزيكوي هم وصل. لمرني لغات راخلو مستشفى معنى شفخانه يا روغتون. قولوا جدي با كلمي كي كما يو كلمه دا دي سرا مناسبه دا مستشفى جمع مستشفيات رازي. قولوا با كلمه كي دا ها جز سرا موافقه تخلي د هیچ کم جز د هغې سره موافقت خوري. مستشفى یوه شفخانه یو روغتون، مستشفیات ډیر روغتونونه یا ډیرې شفخانې. دویمه کلمه راخلو صدیق. صدیق معنا یو ملګری. ګورو چې د با جز یا د جمع چې کوم جدول موږ تاسو ته راکول شوی د هغې د دال کلمې سره سمون خوري چې هغه اصدقاء دی. صدیق اصدقاء. اصدقاء معنا ډیر ملګری. درېمه کلمه راخلو جامعه. جامعه معنا پونتون. یو پونتون ته جامعه موږ تاسو ویلی شو. ګورو چې د جامع کوم جدول موږ تاسو ته راکول شوی په هغې کې د با کلمې سره سمون کړي چې هغه جامعات دی. جامعه جمع جامعات راځي، ډیر پونتونونه. څلورمه کلمه راخلو طبق. طبق معنا یو لوخه، اطباق معنا ډیر لوخي. د واو کلمې سره سمون خوري. شریکه معنا یو شرکت. شریکات معنا ډیر شرکتونه. طفل معنا یو ماشوم. اطفال معنا ډیر ماشومان. دا لومړنی تمرین چې موږ تاسو د معنا مفهوم او ورسره تمرین د حل سره موږ تاسو واخ. راځو دویم تمرین ته.
ګورو چې دویم تمرین څه غوښتنه ده. التدريب الثاني، التدريب الثاني، صل كل صورة بما يناسبها، صل كل صورة بما يناسبها، وسلك هر يو أكس يو زائق هر أكس ناغ سارة مناسب وي. منغو تسغورو بتمرين كي مختلف تصويرون راكو چي خود طول دو مختلف تصويرون نا. منغو تسغورو چه دو تصویرونه پا سر کی راکو شو لان دیواره تصویرونه چه دو تصویرونه سر مناسب وی ازدکون که کولیشی وصل لکه مثلا منگو تاسو دوی تصویرونه راکو شوی مدینه دویم قریه. مدینه معنی خار دیو خارگوطی تصویر منگو تاسو راکو شوی کم صفات چه پا خارگوطی که وی او اغا لاندی تصویرون اظهار کهی منگو تاس تیرا خواهی اغا باید منگو تاس دو خرگوط سر مناسب اغی سر وصل. دوائیم تصویر منگو تاس تا دو قریه یا دو کلی را کول شوی کم لاندی وارد تصویرونو که چی دو قریه پا صفاتو که را تلیشی اغا باید منگو تاس دو قریه عکس سر یوزای. بالاخر از منگو تاس تمرین حلی او فیده بای منگو تاس تا چیوی چه ده خار بخبل صفاتو پی جانو هدف ترینه ده خار صفات پی جندل دی هم دارکم ده ده قریه یا ده کلی صفات پی جندل دی بل هدف ده لغات و ذخیره قوی کول دی کل تغواری ده یو خار صفاتو کی ده خار ده صفاتو پا عرا وغا گی ده غی پا عرا چه خبری و خود لغات یا کلمات نلری نو تنش کولی چی تو ده خار پر رابطه بانی چه خبری وکی زکر لغات و ذخیره دی کمزوری ده لغات و ذخیره کمزوری پا ذهن که کم لغات نلری ده خار ده صفات و پر رابطه آقا هم ده تمرین ستاسو ده لغات و ذخیره بانی کار کوی او تاسو تا ده خار ده صفات و پر رابطه بانی نوی کلمات و لغات ده رازو پا شریکه بان تمرین اخلو اللہ تعالی دیو کلی چه پورا غور او سوچ سره واوری او پورا ورتا متوجش. مستشفیات مخکمو یادونه وکړه چې پاس دوه تصویرونه راکول شي د دې سره یو ځای کو. مستشفیات فقط زه لغات لولم وروسته یې معنا او ترجمې او د تمرین حل اخلو. تلوث، تلوث، اسواق، اسواق، هادئ، هادئ يا هادئة، ضوضاء، ضوضاء، هواء نقي يا هواء النقي، جامعات، شركات. دو كلمات يا لغات وزقورو چه كم صفات دخار دي او كم صفات دقرية يا دكلي دي ده مناسب تصویر سره مناسب واړه لاندې تصویرونه یو ځای کوو. ګورو لومړنۍ کلمه اخلو مستشفیات معنا شفخانی یا روغتونونه. موږ تاسو څومره فکر وکړو د روغتونونه یا شفخانی د ښار صفت دی په ښار کې ډېرې وي په قریه کې نشته نو بالاخره موږ تاسو دغه تصویر مدینې سره یو ځای کوو چې مدینه معنا ښار. تلوث، تلوث معنا چټلی یا ګندګي. ګورو چې دا د خار صفت دی په قریه کې ګندګي او چټلی نه وي قریه پاکې وي. اسواق معنا بازارونه، اسواق معنا بازارونه. په قریه کې بازارونه نه وي بلکې په خار کې مختلف بازارونه وي. موږ تاسو ګورو چې یو وړوکي خار کې یا په غټ خار کې بیا مختلف واړه واړه بازارونه وي هره سودا خپل بازار لري نو ځکه موږ تاسو اسواق ورته ویلی شو. هادئة، هادئة ده قرية ده پار صفت زكا قرية كي شور ما شور نوي. هادئ معنى آرام ده شور نخالي نو ده صفت من قطاسو ده قرية تصوير سره يوزيك أولي شو. ضوضاء، ضوضاء معنى شور ما شور ازدحام رش ده غطول من قطاسو ورطويلش
ګورو چې دا د مدینی صفت سره یو ځای دی او د خار صفت کې دا وی په خار کې دا وی چې شور ماشور پکې زیات. هوا نقی یا هوا نقی، صفا هوا، خسته هوا، دا د قریه صفت دی. په قریه کې دا هوا وی. موږ تاسو دا تصویر باید د قریه سره یو ځای کړو. ګورو بل جامعات دی. جامعات معنی پونتونونه. پونتونونه دا په د مدینه کې ډیر وی، په خار کې ډیر وی، د خار صفت دی. شرکات، شرکات معنی شرکتونه، دا هم د خار صفت دی. په خار کې شرکتونه ډیر وی، په قریو کې شرکتونه وجود نه لري یا ډیر کم. دا چې موږ تاسو دویم تمرین هم واخستو او اصلي هدف مو ترې مخکې یادونه وکړه چې هدف ترې څه و، الله تعالی دې وکړي چې خپل هدف ته رسیدلې او فایده مو ترې اخیستل. رازو همدغه دو شپیتم درس نوی صفحه اخلو، 224 صفحې ته رازو. ګورو چې عنوان راکول شوی په 224 صفحه کې عنوان راکول شوی مفردات اضافیه. مفردات اضافیه، العرض، انظر واستمع واعد. يقول سما برخة دوش بيتم درس مفردات إضافية. إضافي لغات يا كلمات، ولي ورت إضافي صفات وركي زكا مخي محاوروك ندي ترشيب مخي من وتصو عنوان واقصد محاورون متصل عنوان مفردات. مفردات معنى كلمات يا لغات، خو أغا مخي محاوروك ترشيب من وتصو في يوسف كي ديب خاطر راكلا چې زده کوونکي وغواړي په اسانۍ سره زده کړي او د لغاتو ذخیره لا قوي شي، او یاداش زده کوونکي ته ورکولو چې دغه لغات یا دغه کلمات نوي دي، دا نوي په دې محاوره کې تکرار شو. خو دا مفردات اضافیه، دا اضافي لغات یا کلمات دي چې مخکې درس کې نه دي تیر شوي. کتاب غواړي چې د زده کوونکي د لغاتو ذخیره لا پیاوړي کړي، اضافي لغات، اضافي کلمات ورکړي چې هغه د زده کوونکي په ورځنۍ خبرو کې ورسره همکاري کوي او د ده په تکلم باندې قوي تاثیر اچوي. العرض معنا وړاندې کول یا پیشکش. انظر اوګور، واستمع واور، واعد بیا تکرار. کتاب خپل رمزونه لري، د سترګې رمز ورکړی تاسو ګورئ، د سترګې علامه ورکړي معنا انظر اوګور، بیا د کیسټي علامه ورکړي معنی دا درس د کیسټ سره هم تعلق لري، اوریدلو سره هم تعلق لري. د شپیتم درس وروسته ان شاء الله د امکان په صورت کې بای موږ تاسو هم واورو، او تاسو نه هم دا غوښتنه کوم چې باید دغه کیسټه د هر زده کوونکي سره یې تر څو د سماع قوت یا د سماع مهارت قوي شي، د عربي ژبې سره آشنا شي او وکولی شي چې په اسانۍ سره د عربي ژبې نه فهم واخلي او عربي ژبې ته په اسانه لاسرسی وکړي، عربي ژبه په اسانه توګه باندې یاد کړي. یو پکې د سماع مهارت. رازو لغاتو ته بيضاء، بيضاء، سوداء، سوداء، خضراء، حمراء، صفراء، زرقاء، زرقاء. دا درنگونو نمونه دی، درنگونو نمونه دی. چه کلم اینگو تاسو غارو دیو رنگ نم واخلو، خو اشیتا باید دا صفت وی، او صفت چه کلوی دا موصوف سر پا تذکیر او تأنیث کیاو شوی. دا طول صفت دا مؤنث پارا منگو تاسو راولی شو. زکا علیف مقصورا دا تأنیث علامه کرازی. بيضاء معنى سبين ده مؤنث تبار صفات رات لشي. سوداء معنى تور ده مؤنث تبار صفات رازي. خضراء معنى شين. عام چه من قطاسو شين دان قوايو غيتا خضراء. حمراء معنى سور. صفراء معنى زير. زرقاء معنى تتبعنا شين. ده طول صفاتي قال كلام من تاسو د مناسب موصوف د پر استعمالو. رازو ام دې درس پر بيتا دو تمرينونه اخلو.
لمړی تمرین اخلو ګورو چې څو غوښتنه لري. التدريب الاول، التدريب الاول، صل بين الصورة واللون المناسب، صل بين الصورة واللون المناسب. وصل كره ده عكس او مناسب رنگ. موږ تاسو مختلف تصویرونه راکول شوی که چیرته چا سره کتاب رنگین وي په هغې کې معلومات کیږي چې کوم تصویر ته کوم رنگ ورکول شوی. لاندې هماغه مناسبه کلمه باید ورسره وصل شي. که مثلا یو کاغذ وي تور رنگ ولري، باید موږ تاسو ورته سودا ووایو. که چیرته سور رنگ ولري، باید موږ تاسو ورته حمراء ووایو. همدا رقم تر اخره پورې، که زیړ وي صفراء، که شین توت پاڼې وي زرقاء، که چیرته سپین وي بیضاء. دا ټول باید موږ تاسو ورته مناسب صفت وصل. دا چې زما کتاب کې معلومات نه کیږي چې کوم رنگ ده، کولی شي زده کوونکي په خپلو کتابونو کې په اسانۍ سره وپیژني او هماغې سره یې وصل کړي. خو معنا او ترجمه هم کړې ده، باید د هماغې موافق وصل. رازو دویم تمرین ته د همدې در سره عنوان لاندې مفردات اضافیه عنوان لاندې دویم تمرین اخلو. ګورو چې تمرین څه غوښتنه ده. صل بین الکلمتین المناسبتین کما فی المثال، صل بين الكلمتين المناسبتين كما في المثال. وصل قرأ يا وزاي قرأ دو كلمين ده مناسب كلمي سرا كما في المثال. لك سنغا مثال كده، في المثال كده كول شوي دو كلمي دي مناسبي. پاس كرخة كم متاسو قورو شيو قسم كلمة راكول شوي صفات ده فقط د مذکر د پاره. لاندې موږ تاسو را کول شوي صفات دي خو د مؤنث د پاره. باید موږ تاسو صفات یو شی ده فقط موصوف سره فرق کوي، باید موږ تاسو یې سره په اسانۍ معنی وصل. لکه لومړنی احمر، احمر معنا سور، خو مذکر د پاره دا صفت موږ تاسو راوړی شو، مؤنث د پاره یې نشو راوړی. دویم دی حمراء، حمراء سورت ویل کی گدا هم، خو فقط دومره فرق دی چې موږ تاسو یو مؤنث د پاره راوړی شو او مذکر د پاره یې نشو. دویم صفت دی اصفر، اصفر معنا زیر، خو دا صفت موږ تاسو د مذکر د پاره راوړی شو. صفراء سره باید یوځای شي، په لاندې کرخه کې صفراء سره باید یوځای شي. ولې؟ ځکه صفراء هم زیر ته وایي، خو صفت چې کله راځي د مؤنث دپاره راځي، د مذکر دپاره نه شي راتلی. راځو درېیم ته ابیض، ابیض معنا سپین. ګورو چې لاندې کرخه کې ورسره مناسبه کلمه بیضاء ده. بيضاء هم سپين ده، خو ده مؤنث ده پارا صفت راتلش. تلو رمي ترازو اسود، اسود معنى تور. گورو چلان دي كورتر مناسبة كلمة سوداء ده. سوداء هم تور تاوي، خو صفت چكال رازي ده مذكر ده پارا نشي راتلش بلکه ده مؤنث ده پارا بس. ازرق معنى شين توت پانه، ازرق معنى شين توت پانه، د مذکر د پاره صفت راځي. ګورو په لاندې کرخه کې ورسره زرقاء شین توت پاڼې د مؤنث د پاره راتلش. اخبر معنا عام شین، چې موږ تاسو شین وایو، د مذکر د پاره صفت راځي، په لاندې کرخه کې ورسره مناسبه کلمه خضراء. دا دویم تمرین چې مفردات اضافیه تر عنوان لاندې موږ تاسو واخلو، او التمرين معنا او وصار التمرين حلمو باسان طريقي سر واخستو. الله تعالى دي وكرش فايدة متري اخستي. رازو دوش بيتم درس تكي سرت سخ اورو، او روستو با انشاء الله هم درس لرو. رازو دوش بيتم درس تكي سرت ناورو، درش بيتم درس با روستو انشاء الله شروع. الوحدة الحادية عشرة، الناس والاماكن، الدرس الثاني والستون، المفردات. انظر واستمع.
وأعد. هنا، هناك، أصدقاء، ازدحام، شاطئ البحر، قرية، مدينة، سعيد، هادئ، مدير الشركة، أسواق، شركات، رحلة، عمرة، جواز السفر، جنسية، قطار، مشكلة، أستاذ، تلوث، يتزوج، ينتقل، نقي، يزور، نصف الساعة. الوحدة الحادية عشرة: الناس والأماكن. الدرس الثاني والستون: مفردات إضافية. انظر واستمع وأعد. بيضاء، سوداء، خضراء، حمراء، صفراء، زرقاء. أضفيت على الحسن العبقى فالورد تضوع وعاد. أول بيتم درس مقتصد كسر سخ هم واردو الله تعالى دي وقلش فيدا متريا خستيوي رازو درش بيتم درس درش بيتم درس تشروكو قولوا التراكيب النحوية تر عنوان لاندي من لوتاستا نوع درس راكوكي ده درس هدف مي بار بار ويلي خبيعي هم وي. التراكيب النحوية معنى تراكيب جمد تركيب ده معنى يوزيك ول النحوية صفة ده تراكيب ده بارا معنى ده شي لغات يا كلمات يوزيك ول ده عربي جبيد قواعد وقرامر مطابق كلام كده عربي جديد جرامر مطابق لغات كلمات يوزاي نشي بالاخره من غطاس جمله بلاس نرازي او كل جمله بلاس رانشي بالاخره من غطاس هيت بلاس نلر تدي طول تمرينونو يو هدف ده شهاغا فقط بتكلم ما نكار كي تكلم بمهارات ما نكار كي غالي كده زدكون كي دكون كي دا عربي جديد تكلم سرا يا دا عربي جديد خبرو كولو سرا اشناش زکم ترید مختلفی غختنی کی او هر غختنی هم دایو مقصد لري چې زده کوون کې خپل خبري وکي یا د خپل مرګل سره خبري وکړي یا د بل مرګل نه پوښتنه وکړي یا بل مرګل ته جواب ټول د هم دې سره تعلق لري یا ورته وي چې داس جمله جوړې جمله جوړ کړه فقط چې زده کوون کې دې ته وهڅي او ترغیب کې تشویق کې ترسو د ځان نه جمله جوړې رسول لمرنه تمرين اخلو التدريب الاول لمرنه تمرين تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال دخل المرجلي سر سؤال جواب بكره لك تنجي في مثال كده كده زميل معنى ملغري كاف خطاب ده معنى خبل مرجلي استعمل مخاطب توي استعمل جلي سر سؤال جواب کلچ مونږ ته سوال جواب کوم خپل هدف ترازو چې هغه د تکلم په مهارت باندې کار کول دي کله چې یو مرګل نه پوښتنه کوو لازمي په عربي ژبه باندې تکلم نو تکلم مهارت مو قوي شو کله چې چاته جواب ورکوو د پوښتنې لازمي په عربي ژبه باندې جواب او تکلم مهارت مو قوي کیږي رازو مونږ ته ستاسو مثال راکړی د مثال په شکل د همدې هم مثله باید نور مثالونه هم مونږ ته ستاسو
خو مخکې د دینه چې مثال ته ورشو ګورو چې تصویر راکول شي او په تصویر کې دوه کلمات راکول شي الیمن عشرة عشر سنوات الیمن عشرة سنوات دوه کلمات نه په استفادې سره موږ تاسو یوه استفهامي جمله جوړو او بل ورته جوابي جمله اندې استفهام دپاره جوابي جمله جوړو راځو مثال ته ګورو متى حضرت من اليمن متى حضرت من اليمن څه وخت د یمن نه راغلي د یمن نه څه وخت راغلي دویم مرګله جواب ورکوي حضرت قبل عشر سنوات حضرت قبل عشر سنوات زد يمن لسك لمخك راغلم دا يمن لسك لمخك راغلم رازم متصتا نور سلور تصويرون يا عكسون راكول شي كده هم دي مطابق باید موږ تاسو نوې جملې جوړ کړو نوې سوالی او جوابي جملې باید موږ تاسو جوړ کړو او فکر داسې وکړو که بل مرګله سره ښه قبل نه باید فکر داسې وکړو تصوري چې ما سره بل مرګله شته د هماغې مثال مطابق باید موږ تاسو جملې جوړ کړو خو ګورو اسانه طریقه لرو موږ تاسو چې څنګه کولی شو سوال جوړ کړو په هماغه مثال کې فقط لږ تغییر راوړو او د تغییر نه وروسته بالاخره موږ تاسو ته نوې سوالیه استفهامیه جمله په لاس او په جواب کې هم فقط یو څه اندازه تغییر راوړو یو لغت یا یو کلمه کې بالاخره موږ تاسو ته نوې لغت نوې جمله جوابي جمله په لاس ګورو چې څنګه تغییر راوړو په توجه سره باید متوجه شو دي چې څنګه تغییر راوړو هماغه سي نورې جملې هم موږ تاسو جوړو لك مثلا متى حضرت من هم دوم راخلو متى راخلو ده مثالنا بسواليه جمله متى راخلو بحضرت بمن راخلو او تدين ورسته يمن كلمه ريليكو ددي پزاي مالي مالي هم ده يوم ملك نوم متى حضرت من مالي يمن كلمه ريليكو متى حضرت من مالي څو وخت مالی ملک نه تراغلی مالی د یو ملک نوم لس مخکې موږ تاسو په مثال کې لس یاد کړو لس په نه هوبانی بدلو فقط ام دومره کو مخکې عشر سنوات او تسع سنوات موږ تاسو حضرت قبل تسع سنوات قبل تسع سنوات زد مالی نه راغلم نه کاله مخکې رازو اوس همدغه مثال کې تغییر راوړو بیا د یمن په ځای د کینیا کلمه استعمالو چې کینیا هم یو دولت یو ملک متى حضرت من کینیا جواب کې فقط تغییر راوړو د عشر په ځای باندې موږ تاسو ثمانیه وایو اته حضرت قبل ثمانیه سنوات قبل ثمانیه سنوات حضرت قبل ثمانية سنوات تواخ دا كينيانا راغلوي اغوي زو دا كينيانا اتاك على مخي راغلوي رازو درين تصوير تا اريتريا اريتريا هم دا يوم الملك نوم ده متى حضرت من اريتريا متى حضرت من اريتريا مرقلة جواب ورقي حضرت قبل سبع سنوات فقط عشرة من وطاس بسبعة باني بدلو وو باني بدلو زراع غلوم وكالة مخكي دا إيريتريا رازوس هم دغا دا يمن كلمة بس ياباني بلا كلمة راولوش سنغال متى حضرت من سنغال سنغال هم دا يوم ملك من سكرت سنغال وسكرت سنغال وي عربان ورد سنغال وي زكا شبا عربي جبا كي غاف نشتا وبالاخر اغوي غاف بغين مني بدل سنغال متى حضرت من سنغال اغوي حضرت قبل ست سنوات زو شبك على مخكي سنغال نراغلهم
دول ملنه تمرین چې موږ تاسو د تراکیب النحویه تر عنوان لاندې واخسو او مقاتل چې ټول کاری د تکلم په مهارت باندې کولو د تکلم په مهارت باندې غوښتل چې زده کوونکې د عربي ژبې د خبرو کولو سره آشنا شي. هم دا رقم ته دویم تمرین هم غواړي چې زده کوونکې د عربي ژبې تکلم سره آشنا شي. ګورو راځو دویم تمرین ته. التدريب الثاني دوائم تمرين تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال نخبل ملغري سر السؤال جواب بكرة لك تسنجيش بمثال كدر كلي مثال كيوي هل معك الجنسية اليمنية مخي الدين منغو تصور تصوير راكوش وتصوير نلاندي يمن كلمة راكوش يمن كلمة راكوش هل معك الجنسية اليمنية مرقل جواب ورقي نعم ومعي جواز السفر اليمني ومعي جواز السفر اليمني معناه مفهوم يترجمي هل معك جنسية اليمنية أيا تاسرة دا يمن جنسيات شتا دا يمن تابيات لري يمن دا يوم الكنوم دي جنسية معناه تابيات غور جواب كوي نعم ومعي جواز السفر اليمني هو زما سره د یمن پاسپورت شته د یمن پاسپورت ما سره شته فقط د امدغي مثال په تغییر سره موږ تاسو لاندې څلور کوم تصویرونه راکول شوی د همدی مثال کې فقط لکه تغییر راوړو بالاخره من غطاستا نوي مثالون بلاس راس لك مثلا هل معك الجنسية دادا مثال نراخل استفهامي جملينا يمنية بزي مالية راو يمنية بزي مالية يا فاخيرا كيش من غطاستو يوزيكو يا نسبتي هذا يا نسبتي هذا معنى ده غمال تنسبتكي تا سره د عمل جنسیت شته کنه د جنسیت نسبت چې کله کیږي عمل تکي مو تاسو بل اخر دي سره یا یو ځکه نو مالی مالی به موږ تاسو وایو هل معك جنسيه المالي اي تا سره مالی مل جنسیت شته او نعم ومعي جواز السفر المالي هو زما سره د مالی مل پاسپورت شته پاسپورت معنا تابعت شو العراق هل معك الجنسية العراقية هل معك جنسية العراقية أيا تاسر دعراق تابعت اشتده نعم ومعي جواز السفر العراقي وزا ما سر دعراق پاسپورت اشتده إريتريا أم يومل عزو هل معك جنسية إريتريا أيا تاسرة دا إريتريا جنسية يتبيات شتا أغوي هوز ما سرى نعم ومعي جواز السفر جواز السفر الإريتري هوز ما سرى إريتريا ولا باسبورت هملا سنغال ترازو هل معك جنسية السنغالية أي تسرى دا سنغال جواز شتا غوي نعم ومعي جواز السفر السنغالي هو زما سرى دا سنغال باسبورت همش وانا دا سنغال تابيات لرم دو دوين تمرين چه منغو تاسو دا تراكيب النحوية العنوان لاندي وخص رازو دریم تمرین ته ګورو چې دریم تمرین څه غوښتل تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال د خپل ملګري سره سوال جواب وکړه لکه څنګه چې مثال کې درکول شوی مخکې دین چې مثال ته لاړ شو ګورو چې موږ تاسو ته دوه تصویرونه راکول شوي العراق او جده دو كلمات العراق جدة العراق ده يوم ملك نوم ده جدة ده يوم خار نوم قرده هم دينا با استفادي سرا سؤال او جواب من قوتاس تراكوي
لمنني سؤال كي لماذا تركت العراق؟ لماذا تركت العراق؟ ولي دي عراق بريخلو يو تاخبل مرقلنا بخطنك. لماذا تركت العراق؟ يا لماذا تركت البيت؟ يا لماذا تركت هارزيك تورتو يا بدغزيك متاسو وليش ولدي عراق بريخلو. أو انتقلت الشركة إلى جدة. انتقلت الشركة إلى جدة. شركة جديدة لارو نزكو إما عراق بريخلو. هندا اسم متاس مختلف تسمرون لان عراق والشوي فقط بمثال كي مغتصو لك تغيير سرا نوي جملي بلاس لك تغيير سرا مغتصو نوي جملي بلاس لك مثلا تصوير كرا كل شيء طرابلس الرياض. لماذا تركت طرابلس؟ طرابلس دي اخار نم رياض هم دخار نم لي اغور توي انتقلت الشركة الى الرياض شركة رياض تلاورو زكا ما هم طرابلس بليخو. دوهم تصوير كي مكة مدينة. مكة هم ده يخارنهم ليه مدينة هم يخارنهم. رازو ده عراق بزي مكة راولو أو جدي بزي مدينة. لماذا تركت مكة؟ والدي مكة بريخو ده أغو انتقلت الشركة إلى المدينة زكاو الشركة مدينة. إيران ليبيا. لماذا تركت إيران؟ والدي إيران بريخو ده انتقلت الشركة إلى ليبيا. ليبيا تشركة لارنو زكا ما إيران بريخو. مالي كينيا. لماذا تركت مالي؟ والدي مالي بريخو أغوي انتقل الشركة إلى كينيا زكا شركة كينياتا لار. إريتريا سنغال. لماذا تركت إريتريا؟ والدي إريتريا بريخو أو زكا انتقلت الشركة إلى سنغال. سنغال تشركة لار نما زكا إريتريا. أو لماذا تركت مالي؟ والدي مالي ملك بريخدو زكا انتقلت الشركة إلى السعودية زكا الشركة السعودية. جدة رياض. لماذا تركت جدة؟ مرقلة جواب برك انتقلت الشركة إلى الرياض زكا بجدة بريخدو شركة رياض. أخيرا تسوير أخلو الدمام مكة. دمام مكة. دمام هم ده يخارنون بيه ومكة هم يخارنون. قولوا لماذا تركت الدمام؟ ولي الدمام بريخو هو انتقلت الشركة إلى مكة شركة مكية لها مزكم الدمام بريخو. ده ودريم تمرين شمونك وتاسو التراكيب النحوية العنوان لاني واخصو الله تعالى يكرش في هذا مطري أخستوي فقد دمر يدونكم بدي تمرين كلان دي على مورك والشوي دي دوغشو على مورك والشوي معنى إحالة إلى المفردات المساندة. مفهوم ترينا؟ كتير تزدكون كي غواري أحيان تزدكون كي غواري كدير زياد جملي جولي بدي جملو باني اكتفاع نكي يخواري كخد دير جملي جولي لغات ورسره نشته نو کداغی تمرینون ته دغه نخب معنا ده چې دادی هغه صفو ته مراجعه وکړي چې لغات ورکړي ته څو زده کوونکي نوې جملې جوړ کړي او په اسان طریقې سره جملې جوړ کړي. دا اوس موږ ستاسو د نن ورځې درس الله تعالی دې وکړي چې فایده مو ترې اخیستې وي. ښه وخت ولرئ. خاد او بریالي اوسئ.